ما تاسو سره د شاپیفای څلور نوري ویډیوګان ریکارډ کړي او دا چې دا پنځمه ویډیو ده او په دې پنځمه ویډیو کې زه تاسو ته څه درخم په دې پنځمه ویډیو کې هغه مهم سټیپس درخم چې تاسو بالکل ذهن بدل کړي او که تاسو یو چې نه من بالکل خپل ژوند باندې نه غواړو کارو کوو هیڅ هم نه بالکل تاسو کولای شئ چې دا یو ویډیو کې پکې لار شئ چې ګوري اماغه کتل زیات خلک شاپیفای ډراپ شیپینګ پسې ګرځي او شاپیفای ډراپ شیپینګ د خاطر غواړي چې پوښي څه کوي زی ګنټو باندې پڅکه په سکرولینګ کې خپل لګي سوشل میډیا کې لګي په ټیک ټاک انستګرام او په فیسبوک کې سکرولینګ کې لګي هغه وخت چې برباد شي به فکر کوي چې دا ژوند ولې دومره سخت دی ژوند چې سخت دی تا خپل سخت کړی دی د دې خاطر د سخت کړی دی چې ته خپل ټایم په سکرولینګ باندې بربادې هغه ټایم ته ورکول شي چې څه ځکه شاپیفای ځکه اي اي ځکه eCommerce کې نور پلیټفارمونه دي هغه ځکه او دا غي نه خپل ځان د خطر پیسې لا سره وړي ژوند دومره سخت نه دی چې څومره موږ تاسو سخت کړی دی ولیم سخت کړی خپل ټایم موږ بربادو نو زه کوشش کوم چې تاسو ټایم بچ کم تاسو ته امداسي یونیک سکلز راوړم تاسو هغه باندې یو څه خپل ځان د خطر او کول شي صرف خپل وخت ورکړئ او دې باندې عملی کار وکړئ که تاسو په ژوند کې بدلون رانغه به وي ما already د شاپیفای نور ویډیوز تاسو ته درخودلی او ریکارډ کړی مې دي او دې کې به هم زه تاسو ته درخم او تاسو به چې کله دا ټول وګورئ تاسو به د بیګینر انټرمیډیټ او اډوانس ټیپ باور کې ځکه په دې هرې ویډیو کې ما هرې ویډیو کې پورا ټیکنیکل سکلز تاسو ته درخودلی دي دا چې مې درخودلی چې دا دنیا په هیڅ ځای کې تاسو نه پیدا کیږي ما پریکټیکل تاسو په سکرین باندې ریکارډ کړی هر یو مې درخودلی که دا تاسو ټول عملی کوي او صحیح کار ور باندې کوي تاسو به 98 یعنی 98% به لوړ لاړ شئ او په شاپیفای او ډراپ شیپینګ باندې به تاسو ذهن بالکل کلیر او واضح شي نو راځي موږ تاسو دا ټول خبرې پریدو او سکرین ته زو او په سکرین کې هر څه په درسته طریقې باندې تاسو درخم نن چې کوم سټیپونه درخم هغه کې به تاسو سره دا ویلکم بار وي او دا غي نور باقی مانده کوډ نه وي تاسو ته به زه ټول درخم نو راځي موږ تاسو سکرین ته زو سکرین کې به دا ټول کوډ تاسو نه نو وس موږ تاسو خپل د کمپیوټر په سکرین کې نو ما تاسو ویلو چې موږ تاسو به ویلکم بار اول جوړو دا ویلکم بار دی دا به زه لري کوم دلته به زه خپل په طبیعت چې هر څه ټایپ کوم everything you need here صحیح ده دا موږ تاسو ټایپ کو دلته تاسو کولای شئ چې وی ګورئ دا صحیح دا موږ تاسو دلته ولیکو دیز نه ډیلیټ کولای شئ دیز نه هډ کولای شئ او دیز نه ډوپلیکیټ کولای شئ ان ډبل کولای شئ که غواړئ څوک چې غواړي ډبل کولای شئ نور څه بل لیکي دلته تاسو د اي اي نه تغیرات غواړئ اي اي نه تغیرات ور باندې راوستل شي د دیز نه او دلته تاسو کولای شئ چې د فونټ سټایل ورته جوړ کړئ ان ټایپوګرافي ورته جوړوي ټایپوګرافي دا کم فونټ چې موږ تاسو ډیزاین کوو فونټ ته مختلفه ډیزاینونه موږ تاسو ورکول شو د کې موږ تاسو فونټ ته مختلفه ډیزاین انتخابول شو سایز ورکول شو ویټ ورکول شو لیټر سپیسینګ ورکول شو دا ټول کارونه کول شو د نه یو د ځکه ګوري هډینګ کوي هډینګ سایز ورکوي اسند ورکوي څه رقم تاسو جوړوي باډي د خاطر جوړوي څونه سایز ورکوي 12 پکسل د فلحال 12 پکسل پرېدم ویټ ډیفالت ته ډیفالت ویټ پرې دی کبل ویټ وته انتخابوي لیټر سپیسینګ څومره لیټر سپیسینګ ورکوي ټایټي نورمالي لوزي څه رقم هر یو چې تاسو انتخابوي اماغه انتخابوي او دیز نه راځو سیو کو کوم یو کار چې کوي تاسو یې باید سیو کړئ صحیح ده سیو کول حتمی لازمي ده دلته دا چې د منګو تاسو سره چې کله منګو تاسو اوله کې ساين اپ وکړو هغه وخت کې ماته دغه مای سٹور را کړو خو دا لوګو بای ډیفالت ده دا زلر کوم زه یو لوګو انتخابو دې نه کولای شي چې تاسو خپل ځان د خطر لوګو انتخاب کړئ دلته تاسو کولای شئ ډیفالت لوګو لګوي انورټ ان کوم لوګو چې تاسو خوښوي او لوګو دوه قسمه لوګو تاسو لګولای شئ یو چې کله تاسو ویب سټ ډارک موډ ته واوړي وایټ هغه شي او کله چې وایټ کې ډارک ته واوړي نو زه به تاسو ته د کې یو طریقه دروخم صحیح ده کنه دواړه طریقو باندې کولای شئ چې تاسو لاړ شئ دیزی لوګو زه بدلوم دا لوګو ده دغه لوګو به زه بدل کوم صحیح ده دیزنه تیم به زه تاسو ته دروخم کلیک کړئ او دلته راشئ سلیکټ باندې با کلیک کړئ سلیکټ چې کلیک کو تاسو بچی ته ویوړي کمزې کې چې ټولې لوګو عکسونه ایمیجز فایلز هر څه پراته دي او یا خپل کمپیوټر ته چې ځای تاسو هغه ځای ته به تاسو ویسي صحیح ده دیزنه زه اوس دې باندې کلیک کوم او دا به ما وړي خپل ځای ته صحیح ده او دیزنه ما تاسو ویل چې کومه لوګو تاسو غواړئ چې تاسو
ویب سایټ ک لایټ موډ ته وړي او ډارک موډ ته وړي باید تاسو لوګو تغییر تبدیل شي هغه دیز نه کیږي دلته به لوګو انتخاب کې لوګو به پرته یا هغه لوګو به انتخاب کې هغه به الته لګیږي او کني اپلوډ ایمیجز نه اپلوډ بشي ها زبا دلته کلیک کما او دی زینه به ز یو لوګو راوخلم دا اوپن او دی زینه لوګو موږ تاسو را خلاص کړل دغه لوګو ګوره فایل اپلوډینګ دغه لوګو به سلام صحیح شو دا هم ما لایټ دا ضرورت نه خو ځکه ما لګول دا زلری کوم دا به تاسو د خمه ډیلیټ کوم څنګه دا به زلری کوم دي نه بل به ماغه انتخابو یو پریدم یو ډیلیټ کوم هغه د زموږ تاسو لوګو راغله دا وایټ بایټ وې ز کم پرې کوي وایټ نه دا وایټ نه د خاطر وایټ معنی دا جوړه کړي نو دا بس ریموو وکم دي نه به ریموو وکم لری وکم نو اوس موږ تاسو سیو کوو ګورو چې لوګوز موږ تاسو سیو شول کنه بالکل سیو شول لوګوز موږ ګوري دا منیو هم ز تاسو چینج کوم منیو هم ز تاسو درخم منیو څنګه خپل په طبيعت تاسو برابرول شي دا ډیره مهمه ده او دی باندې پورا ویب سایټ مکمل شکل بدلېږي موږ تاسو ایگزیکټ وو او دلته مین پیج ته راغلو مین پیج کې وسوګورئ تاسو خپل ویب سایټ ته صحیح ده لوګو تاسو ښکاری دا وګورئ لوګو تاسو ورکی لګیدل ده دلته اوس راځو څه کو کانټینټ کې موږ تاسو سره کانټینټ نه منیو ته راځو او منیو کې ماته تاسو ویل چې منیو ز تاسو ته درخم څنګه منیو موږ تاسو برابرو منیو ته وګورئ دلته موږ سره منیو دي مختلفه مین منیو دا فوټر منیو دا او کسٹمر اکاونټس مین منیو دا صحیح ده نو دا به زه اوس دلته راشم زه به کوم یو کې ایډیټینګ وکم دغه کانټیکټ دا به از کوم سره کانټیکټ از دا لږ ښکاري دا پروفیشنل طریقې سره ښکاري که تاسو کانټیکټ از ولیکئ دلته به موږ تاسو ریشو سیو کولای دي دوه ځای نشو زه به سیو کم سیو شو بالکل دا اوس زه کولای شم ډراګ او ډراګ اینڈ ډراپ کوم ځای کې چې زه غواړم دا خپل هر یو کانټیکټ هوم کټلاګ چې کوم ځای کې غواړم ښکارا شي هغه ځای کې زه برابروم او هغه ځای کې پټ کوم دا به زه دې ځای کې کېدم دا زموږ تاسو تیار شوله بالکل صحیح ده نو اوس چیز نه موږ تاسو سیو هم شو بالکل هر څه برابر شول دې سیو او دا به موږ تاسو وګورو چې څنګه کار کوي دا ولې کار نه کوي ګوره زه ایډیټینګ کې څه نه لري کوم زه تاسو په مخ کې کومه ډیره خطر چې تاسو پوه شئ زه هیڅ ایډیټ کوم نه اوس په ان شاء الله کار وکړي صحیح ده بعض وخت کې بعض مشکلات راځي دا مشکلات چې راشي دا باید ایډیټ نشي دا تاسو وینئ ځکه وینئ چې تاسو وینئ نه به تاسو نه پوهیږئ چې ولې د ماته کوم مشکل راغی دا غي حل لاره ما څنګه وسله ډیره خطر زه دا مشکلات پکې ان تاسو درخېما چې تاسو په درسته طریقې باندې پوه شئ ور باندې نو دینه بعد موږ تاسو دغه اوس سکو دلته پروډکټس دي پروډکټس ما لګولې دي او د دې پروډکټس باقی مانده کارونه به هم موږ جوړو یو بل کارم تاسو ته کوم د به ویډیو ختموم دغه مین هیرو سیکشن چې ده هیرو سیکشن ته برې شو دا هیرو سیکشن د بزل ریکم او دلته به موږ تاسو هیرو سیکشن باندې کلیک کوم هډر دا هډر د موږ تاسو سره صحیح ده دا هډر ما تاسو ویل کانټیکټس ما جوړ کو صحیح کانټیکټس وګورئ هغه برابر ده اوس کانټیکټس موږ جوړ کړی خو هیرو سیکشن کې ما څه نه دی اچولی ما کوم څه نه دی خي دا هیرو سیکشن دی برخه ته وي د دا غټ اکس چې بینر اکس ور باندې پر سکرین باندې تاسو غټ کړئ دغه ته هیرو سیکشن وي په سافټویر کې په ویب ډیولپمنٹ کې په سافټویر انډستری کې ولا بل خصوص په نه ویب سټ کې دا ولول کیږي دا پروفیشنل ورډ دی او دا اصلي لغات هم دا دی د خطر هیرو ال دغه تاسو ښکاری هیرو سیکشن خلاص کو دیز نه بزه ورته عکس انتخاب کوم دل بزه کلیک کوم ما سره عکس چلته تیار پروت دی زبا مغه عکس راوړم چې ته د دیز نه فایل نه اپلوډ کوم یا جنریټ کې یا اپلوډ ومه دا فایل دا عکس دا د موږ راوسو اپلوډیږي دا اپلوډیدل لک یو څو ثانیې نسی اپلوډ شو صحیح ده دیز نه ډن کلیک کو ډن شو صحیح ده زمونږ اساسو بینر ایمیج یا هیرو سیکشن ایمیج هم لګیدو اوس دینه بعد باقی مانده سیټینګ هم کوم او اخیره کې تاسو سٹور تاسو ښکار کوم چې څنګه ښکاري دغه سٹور چې کوم یو دی دغه خپل سٹور که دا صحیح تاسو وچلوي دینه تاسو کولای شئ چې میلیونز او نو غټي میلیونز د نم دغه سٹور نه خلک غټي دا پروفیشنل سٹور دی خپل ځان د خاطر پروډکټ هانټینګ وکي او مخه تلاړ شي صحیح ده باقی مانده کارونه به په نورو ویډیوګانو کې کوم راځي موږ تاسو نورو ویډیوګانو کې ګورو او باقی مانده کارونه به تاسو ته الته درخم